د لوی او بخښونکي خدای په نامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په ټول هیواد کې د حضرت حسین رضی الله عنه د ویرجنۍ په مراسمو کې میلیونی ګډون، د کابل والي د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم علمي حوزې په مراسمو کې په ګډون سره د مسلمانانو ترمنځ د اتحاد د ټینګښت غوښتنه وکړه. بعنوان مسائل فروعی ما ملت خود را به دو حصه، به دو گروه، به سه گروه باید تقسیم نبکنیم. ملت مسلمان است، ملت مجاهد است، ملتی است که قربانی های مزیدی فراوان را در حاکمیت دین و بنی اسلام داده است. د حسینی ویرجنو لوري په سویډن کې د قران کریم سپکاوی غندنه، دوی د عاشورا په ورځ قران کریم او اسلامي ارزښتونو ته د سپکاوی په غبرګون کې خپل غوسه او کرکه څرګنده کړه. ما از کشورهای اسلامی میخواهیم تا در برابر حکومتهای دنمارک و سویډن واکنش یک دست و محکمه را اتخاذ نمایند. او د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د حسینی ویرجنو شور او شعور. ویرجنو له آسیا نیولې بیا تر امریکا، اروپا، استرالیا او افریقا له حسینی عاشورا په شانداره توګه نمانځنه وکړه. ما خودم از سنی، من نوکر امام حسینم هست. در کربلا به شهادت رسیده و مظلوم بوده و ما ارادت بهش داریم. این پرچمایی که میشکید با همکاری و همیاری اهل سنت نصب شده، هم بر سر در به خانه ها و هم در میور اصلی و کوچه ها اینا. سلامونه و اخمو بخیر درنو لیدونکو اوریدونکو، پام وکړئ د ساعت خبرونو ته تمدن تلویزیون څخه. اوس هم بشپړ خبرونه. د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم په علمي حوزه کې د کابل بیلابیلو اوسیدونکو او مذهبونو اړوندو ویرجنو له لوري د حسینی عاشورا مراسم ترسره شول. د مراسمو ګډونوالو چې له بیلابیلو سیمو دلته ځانونه رارسولي، د عاشورا کلتور او حسیني نهضت پر ژوندي ساتلو ټینګار کوي. دوی وایي عاشورا باید د اسلامي مذهبونو ترمنځ د یووالي لامل وګرځي. د حسینی ویرجنو د ښه راغلاست لپاره یې لیکې جوړې کړې دي. د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم اهل بیت مینې ډیری کسان د ځای ته راتګ ته اړ کړي. لرې واټن هم ونه شو کولی د دوی د راتګ په لاره کې کوم خنډ رامنځته کړي. د ښار په بېلابېلو سیمو کې په تګ راتګ له بندي سره ویرجن د کابل له بېلابېلو سیمو دلته راغلي، هغه کسان چې په بېلابېلو اسلامي مذهبونو اړوند دي. حسینی په زرګونه ویرجن دلته سره راټول شوي او د ویرجنۍ او عاشورا پراخ مراسم یې ترسره کړي دي. ماشومان هم له دې بې برخې نه دي پاتې، بلکې د دیني عالمانو، د پوهنتون استادانو، حکومتي چارواکو او کلتوریانو تر څنګ یې ځانونه دلته رارسولي دي. ما از خاطر آمده ایم که فرهنگ عاشورا رو زنده نگه داریم. ویرجنو په دې لړ کې بېلابېل مذهبي مراسم ترسره کړي دي. د تیرو کلونو په پرتله په روان کال کې په دې مراسمو کې د خلکو ګډون ډېر و. دا ستره غونډه بهر ته یو پیغام استوي، هغه دا چې خلک د دیني او مذهبي ارزښتونو غوښتونکي دي، تر څو په دې سره عاشورا او عاشورایي کلتور ژوندی وساتي. به خاطر که روز عاشورا می باشد، برای زنده نگه داشتن قیام امام حسین علیه السلام، چون این روز یک روز وحدت است بین مسلمین. هر دلی که تشیع است از خانه امام حسین علیه السلام است و در هر دل جا داره. اینا با دلهای مردم چی کار خواهند کرد؟ اینا کور خواندن کسانی که به حساب دشمنان اسلام هستند. امروز به خاطر دای محرم است، ما به خاطر عزاداری ما نیم. دای محرم که است، روز شهادت امام حسین علیه السلام است. همه مسلمان باید به این روز عزاداری کنند. ځینې هم وایي د حسینی عاشورا ښوونځی باید څو ورځو ته ځانګړی نه کړل شي، بلکې باید په ژوند کې لومړیتوب ورکړل شي او له دې الهي ښوونځي څخه زده کړې ترلاسه شي، له اخلاقو نیولې تر سرښندنې، خپلواکۍ او یوه بل تر منلو.
نو هدف د لسم د عاشورا او د مکتب حسینی دا ده چې ټول مسلمانان سره یو موټی شي په یو اتحاد او په یو اتفاق سره. دا چې امام حسین نه تنها چې یوازې د اهل تشیع پر مربوط ده بلکې د ټول مسلمانانو پر مربوط کیږي. امروز وظیفه ما است که شرکت در همچون مجالس از همشهرای ما، از خوارای ما، از مادرای ما با حفظ حجاب اسلامی باید شرکت کنیم و پیام رسانه ای عاشورا باشیم در نسل های آینده. دای وقت ما عاشورایی باشیم، طوری که گفته کل ارض کربلا کل یوم العاشورا باید ما نباشه تو یک روز که روزده محرم است ما امروز تجلی کنیم، باید الگوی امام حسین باشه، از امام حسین درس بگیریم. د نارینه و ترڅنګ میرمنې او نجونې هم له دې کاروانه وروسته نه دي پاتې. دوی هم ځانونه دې مراسمو ته رارسولي دي. دوی وایي په اسلامي ټولنه کې باید د بی بی زینب پر پلونو پل کېښودل شي. د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم علمیه حوزې د حسینی عاشورا په مراسمو کې د امام حسین او د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اهل بیت پاسون د مسلمانانو ترمنځ د قوت او ورورګلوۍ محور یاد شو او له حسینی خیط او عاشورا پر ورورګل اخیستنې ټینګار وشو. د کابل والی په دې مراسمو کې حسینی انقلاب ته په اشاره سره وویل اسلامي مذهبونه په اصولو کې سره هیڅ اختلاف نه لري او په یو شمېر فروعاتو کې باید ده نظر اختلاف لوی و نخو دلشی. حسینی عاشورا او ده خاتم النبیین صلی الله علیه و سلم علمیه حوزه هغه مراسم چې ده ویناوالو ده ویناو محور پر اسلامی همپالنی او یوالی را څرخي. د کابل ولی په دې لویه غونډه کې په اسلامي ټولنو په ځانګړې توګه افغانستان کې د حسینی عاشورا د اصلي پیغام پر خپرولو ټینګار کوي. مولوی محمد قاسم خالص زیاته کړه د افغانستان خلکو د حسینی خط د ژوندي ساتلو لپاره پریمانه قربانۍ ورکړي دي او په سمه توګه له دې لویې ورځې نمانځنه عبادت دی. روز عاشورا یا روز محرم هدف اصلیش باید ما شما مشخص بسازیم. هدف از تعزیت روز عاشورا، هدف از تجلیل چنین مجالس، هدف از دایر کردن چنین مجالس چی است؟ هدف بنیادیش باید مسلمانهای ما درک بکنه. علمای ما هم مسئولیت داره تا هدف اصلی از این را به برادرهای مسلمان خود واضح بسازه. مولای خالد د خپلو خبرو په دوام کې په افغانستان کې اسلامي مذهبونو ته په اشاره سره وویل د اسلامي مذهبونو پیروان په اصولو کې هیڅ اختلاف نه لري او په فروعاتو کې یو شمېر اختلافونه باید د مسلمانانو او زموږ وروڼو په څیر د افغان ملت ترمنځ بېلونه رامنځته نه کړي. هر عقیده، هر مذهبی که چشمه آن از قرآن و حدیث باشه، او دین حق است، او مذهب حق است. ملت افغانستان اگر تابع هر مذهب است، البته در مسائل فروعی سرچشمه شان بسیار هویدا و واضح است که قرآن کریم است، احادیث پیغمبر علیه السلام است. نو بناهن مشایخ و علمای افغانستان مسئولیت بزرگی را داره تا به خاطر وحدت ملت، تا به خاطر اتفاق ملت بکوشد. پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم فرمودند اینا گلهای جنت هستند که برای من در دنیا داده شد. اینیا خوشبوی جنت هست که در دنیا برای من داده شده. دینی آلمانو او حسینی ویرجنو په دی مراسمو که د یووالی له ښوونځي پر الگو اخیستنې باندې په ټینګار سره یو ځل بیا د امام حسین رضی الله عنه له لوړو موخو او ارمانونو سره بیعت نوی کرد. امام حسین مظلوم، ما با همراه تو بیعت میکنیم، تجدید بیعت میکنیم. مولای محمد ابراهیم بارگزی حسینی عاشورا یو ویاړلی ښوونځی یاد کرد چې مسلمانان کولی شي له هغې د یووالي، همپالنې، خدای محورۍ، ظلم ستیزۍ او هر ډول تبعیض پر وړاندې د مبارزې درس ترې واخلي. دانشگاه بزرگ امام حسین، ازی پوهنتون و دانشگاه بزرگ کربلا
وأزيب وهنتون ودانشگاه بزرگ روز عاشورا اي درس را مي گرم وبراي ديگران مي دهم براي نسل خود مي دهم كي ما يك استراتيجي اخوتي در افغانستان مي داشته باشم براي جهان نشان مي دهم. د فلسطین شیال مانو شورا غړي حجت الاسلام نعمت الله غفاری هم وویل له حسینی اشوران منزله د اسلامي ټولنو ترمنځ د اسلامي اخوت پیاوړتیا لپاره ښه زمینه برابره کړې ده. نوموړي زیاته کړه د اهل بیتو رفتاري سیره باید د خلکو د ژوند سره مش وګرځي او د اشورا پیغام راتلونکو نسلونو ته ولېږدول شي. این گونه جلسات استفاده برای تحکیم اخوت و برادری در بین مسلمان هاست. مسلمان های وجوه مشترک زیاد، محورهای مشترک زیادی دارند که از هر کدام به عنوان یک فرصتی میتونن استفاده کنن، صفوف خودشان را مستحکم تر کنن. په دې مراسمو کې همدارنګه وویل شول چې په اوسنیو شرایطو کې دښمن د افغانانو ترمنځ د بیلونې په لټه کې دی او خلک باید د اسلامي همپالنې او اخوت په پیاوړي کولو سره دا نقشې له خاورو سره خاورې کړي. د ختم النبیین صلی الله علیه و سلم په علمی حوزه کې د حسینی عاشورا په مراسمو کې ګډونوالو مبارک آیات او روایتو کې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم اهل بیت زای زایګی ته په نیوت سره ویلي د هر مسلمان په زړه کې د پیغمبر صلی الله علیه و سلم محبت او اعتراض ځای لري. له دې سره دوی ویلي د حسینی نهضت څخه نمانځنه د اسلامي ارزښتونو د تڼۍ لپاره ډیره مهمه ده. د حسینی ویرجنو په غونډه کې د نینوا دښتې مظلومو شهیدانو یادونه د هغو شهیدانو چې د حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دین او اسلامي ارزښتونو د ساتنې لپاره یې ځانونه د تورو بېشمېره ګزارونو ته وسپارل او د اسلام نوی نیالګی یې په خپلو وینو سره خړوب کړل. اوس دا ویرجن راغلی او د حضرت نبی کریم صلی الله علیه و سلم د مسجد شهادت ویر کوي او د عاشورا مراسم یې لمانځي. په دې معنوي مراسمو کې دینی عالمانو د روایاتو او آیاتونو له لورې د اهل بیت پر پیژندلو او ځای ځایګي په هکله د ځان پر خبرولو ټینګار کړی دی. پس شما امروز که آمدید در اینجا برای عزاداری سید الشهدا، عزاداری برای کسی میکنید که به قول این دو بزرگوار از علمای بزرگوار کشورمان از اهل سنت و جماعت، محبت اینا لازمه، فرضه. یو شمیر نورو ګډونوالو د حضرت امام حسین رضی الله عنه د پاڅون فلسفي په حکله ویلي امام حسین رضی الله عنه د دینی ارزښتونو څخه د دفاع لپاره قیام وکړ او له دې ورځې نمانځنه د اسلامي امت د یووالي ښه لاره شمېرل کیږي، ځکه چې ټول مسلمانان د اهل بیت مینوال دي او پر دې اعتماد لري. اهداف و قیام امام حسین علیه السلام هست. امام حسین برای چی قیام کرد؟ به خاطر دفاع و پاسداری از دین و ارزش‌های دینی و آموزه‌های دینی. با این شعار انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، با این شعار قیام کرد، با این هدف قیام کرد. اگر مسلمان‌ها خواسته باشند زندگی با عزتی داشته باشند، از این سخنان و از سیره و عمل کرده حسین ابن علی علیه السلام باید استفاده کنه. هر زمانی که از این سخنان گوهربار و سیره ارزشمند فاصله بگیرند، در حقیقت به ذلت خود نزدیک شدن مسلمان ها. د عاشورا له ورځې نمانځنه او د نینوا دښتې د شهیدانو له کلیزې هر کال په افغانستان او اسلامي هیوادونو کې لمانځنه کیږي. هغه مراسم چې د ټولو اسلامي مذهبونو لپاره د منلو وړ دي او د یو بل تر څنګ په دې ویر اوښکې تویوي.
له حسینی عاشورا په هرات ولایت کې د سنی او شیعه په پراخ ګډون سره د بشپړ امنیت تر سیوري لاندې منځنه وشوه. د هرات دینی عالمان او کلتوري فعالین سږکال د حسینی عاشورا په مراسمو کې د خلکو ګډون بې ساره یادوي، ټینګار کوي چې د عاشورا ښوونځی د ازادۍ بېلګه ده، یو تل د مظلومانو لپاره الګو و. دوی ټینګار وکړ چې عاشورا یوازې د مسلمانانو ترمنځ نه ده، بلکې غیر مسلمي مسلمانۍ پاڅونونه چې د ازادۍ سبب ګرځېدلي الهام یې د امام حسین رضی الله عنه له لارې و. بیرغ د ظلم ستیزۍ عزت او ازادۍ بېلګه دلته په هرات ولایت کې له عاشورا په شانداره توګه لمانځنه وشوه. د مېرمنو او نارینهوو له ګډون نیولې بیا د لبیک یا حسین تر شعاره هغه لاره چې ځلیږي او په شانداره توګه لمانځل کیږي. و امروز هم شما میبینید که جمعیت شاید 70-80 هزار نفر از تمام مساجد تقوای جبرائیل و هومه در زیارتگاه شابتگاه آقا تجمع کردن و عزاداری جریان دارد و تا فعلا کدام مشکل امنیتی وجود ندارد. سال به سال به حمدالله این فرهنگ داره اوج میگیره و مردم میتونه از دریای بیکران اربعین حسینی و عاشورای حسینی استفاده اعظمی رو بکنه. لبلوری در عاشورا په ورځ په ټول نړۍ کې د خلکو شور او ولولي د یوه جامع ښوونځي په توګه د عاشورا ښوونځي لویوالی ښیي. دا بهیر د دې سبب شوی تر څو لوی لوی پاڅونونه له دې ښوونځي په الهام اخیستنې سره پیل او په بریا سره پای ته ورسیږي. تاریخ میخوانیم که شخصیت های بزرگ بشری چون گاندی ملت هندوستان را از چنگال استعمار انگلیس نجات داد و الگوی خودش حسین مسلمان ها را قرار داد. افرادی چون نلسون ماندلا در کشور آفریقای جنوبی لبلوری په اوسنۍ شرایطو کې د عاشورایي لارښوونو عملي کېدو ته د بل هر وخت په پرتله ډېره اړتیا لیدل کېږي. عاشورا د ازادۍ د ښوونځي په توګه باید مظلومانو ته وروپېژندل شي. عزاداران حسینی، هر سال که می شود، هر عاشورایی که تجلیل می شود و هر سال گرهی که من و شما از عاشورا داریم، این حس عواطف و این ابراز علاقه ها نسبت به ساحت مقدس ابی عبدالله و یاران با وفا و شهدای عزیز کربلا باید از ما با شور و با شعور ابراز بشود. د یو شمېر ستونزو محدودیتونو سربېره سږکال په هرات ولایت کې د محرم له لسیزې په شاندارو توګه لمانځنه وشوه. د عاشورا په ورځ د ویرجنو پراخ شتون د دې ښکارندویي کوي چې د اهل بیت ښوونځي ته د خلکو پایبندي د ورځې په تېرېدو سره ډېرېږي. حسینی ویرجنو د عاشورا په ورځ قرآن کریم او اسلامي ارزښتونو ته سپکاوی په کلکو ټکو غندلی دی. د ویرجنو د یوې وینا پاڼې په خپرولو سره له قرآن کریم او اسلامي ارزښتونو پر دفاع ټینګار کړی. ویلی دی چې له دې سپکاوي کوونکو پر وړاندې به ودرېږي. له دې سره دوی له اسلامي هیوادونو غوښتي تر څو باید د دې سپکاوي پر وړاندې غبرګون ښکاره او د دا ډول پیښو د تکرار مخه ونیسي. په افغانستان کې د میلیونونو ویرجنو له لورې قرآن کریم ته سپکاوی غندل شوی دی. د ویرجنو د عاشورا په ورځ د شهیدانو سالار حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه څخه د بیلګې په ترلاسه کولو د قرآن کریم او اسلامي ارزښتونو په تړاو اسلام دښمنو ته ګډ یو پیغام استولی. دلته د خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم په لمیه حوزه کې حسینی ویرجنو دی وینا پاڼې په خپرولو سره قرآن کریم ته د سپکاوي په غبرګون د سویډن او ډنمارک حکومتونو ته ویلي چې مسلمانان د اسلامي ارزښتونو د سپکاوي زغم نه لري او د سپکاوي کوونکو پر وړاندې به ودرېږي. ما از کشورهای اسلامی میخواهیم تا در برابر حکومت‌های دنمارک و سویدن واکنش یک دست و محکم را اتخاذ نمایند و سفرای این دو کشور را از بلاد اسلامی بیرون کنند. د سویدن او دنمارک تولیداتو پر پیر بندیزونه
د ملګرو ملتونو په جنتره کې د قران کریم د ورځې په نامه د وی ورځې نومول د افغانستان او د دوه هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماټیکي اړیکو بندبل په سویډن او دنمارک کې د مسلمانانو له لوري د قران کریم په ملاتړ پراخ لاریونونه او د افغان حکومت له لوري د رحمت د نزول په نامه د قران کریم د نزول ورځې نومول په افغانستان کې د حسیني ویرجنو له نورو غوښتنو څخه شمیرل کیږي. باید هر قسمی که شود از قرآن دفاع شود تا قیام قیامت. با کسانی که این حادثه را ایجاد نمودند با آنها برخورد قانونی کنند. سازمان ملل خواهش میکنیم که دیگر به نام دموکراسی، به نام آزادی بیان، مقدسات اسلام و تمام ادیان الهی باید توهین صورت نگیرد. کندهاری ویرجنو هم د شهیدانو سالار دی ویرجنی مراسم و پر محل قرآن کریم ته سپکاوی غندلی. موږ حسیني اسادار د اسلامي امارت او نور اسلامي هیوادونو څخه هیله کوو چې د سویډن او دنمارک هیوادونو د هر ډول تجارتي تولیداتو خرڅلاو په اسلامي امارتو کې منع کړي او هر ټول اقتصادي معاملات او تړونونو د دغه هیوادونو سره ملغا اعلان کړي. د کابل چندولو په تکیه خونه کې هم د ویجنې مراسمو پر مهال اسلامي ارزښتونو او قران کریم ته سپکاوی په کلکو ټکو وغندل شو. دست به دست هم بدهیدو از راه دین و از مسیح قانون اسلام و از قرآن و از پیامبر و از نبوت و از ائمه علیهم السلام از همه حمایت بکنید. د کابل په ختیځ کې د قلعه فت الله په عمومي حسینیه کې حسیني ویرجنو د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه پاڅون ته په نغته سره د دین او قران پر ساتنې ټینګار کړی. ویلې دي د قران کریم او مقدساتو سپکاوی کوونکو پر وړاندې باید پټه خوله پاتې نشو. امام حسین به ما یاد داد اگر ما قران خواندیم، قران یاد گرفتیم، قران عمل کردیم، وقت جسارت کسی به قران کرد دیگه باید ما هم در مقابل ساکت نباشیم، باید کاری بکنیم که برای مردم عالم پند بشه. حسینی ویرجنو د مرکز و ولایت په نورو جماعتونو او تکیه خونو کې هم قرآن کریم او اسلامي ارزښتونو ته د سپکاوي غندلو سربیره د مسلمانانو د یووالي غوښتنه کړې ده. حسینی ویرجنو په یوه خوله ویلي چې د شهیدانو د سالار په څیر د دین او اسلامي ارزښتونو د دفاع لپاره هر ډول سرښندنې ته چمتو دي. د سح کال عاشورا مراسم د نور کلنو په پرتله په ټول هیواد کې د میلیونونو ګډونوالو له لوري په پراخو مراسمو سره ولمانځل شول. په دې لړ کې دغه مراسم په هرات ولایت کې هم د حسیني ویرجنو له لوري په شانداره توګه ولمانځل شول. همداراز په کابل، کندهار، هلمند، بل، غزنی او بامیان ولایتونو کې په ګډون د هیواد په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم میلیونونه حسیني ویرجنو د عاشورا د مراسمو کې ګډون وکړ او له دې مراسمو نمانځنه وکړ. دلته د هیواد په لویدیځ کې د حسیني ویرجنو په مراسمو کې میلیونی ګډون. په هرات ولایت کې د کسانو واټونو ته راوتلي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم المسیح په دې ویر کې اوښکې تویوي. په کابل کې هم د حسیني ویرجنو له لورې شانداره توګه له دې ورځې لمانځنه وشوه. زرګونو تنو د چندول په عمومي تکیه خونه او د قلعه فت الله په حسینیه کې ګډون سره له دې ورځې لمانځنه کړې ده. دلته د نبی اکرم صلی الله علیه و سلم په جماعت کې هم حسیني ویرجن سره راټول شوی دی. په دې مراسمو کې د کورنۍ چارو وزارت مرستیال هم ګډون کړی. نوموړي ویلي شپېته کاله وړاندې په افغانستان کې سنی او شیعه چا توپیر نه کاوه، خو د استعمارګرانو په راتګ سره دوی دغو اختلافاتو ته لمن وواله. این ملت یک ملت واحد بود، نه شیعه را میشناخت نه سنی را میشناخت. هر مراسمشون با هم تجلیل میکردن و با هم سوگواری داشتن، با هم نشست برخاست داشتن، با هم داد و گرفت داشتن. این بعدا استعمار که پاش پای استعمار ملعون به ایجا کاشنده شد، این شیعه، این سنی، این پشهی، این ترکمنی، این ازبکی، این ایماق، این نورستانی، این پشهی مردم مثلا تقسیم کرد. یو شمیر نورو په دې مراسمو کې د وینا پر مهال وویل ټول باید په ګډه له حسیني عاشورا څخه لمانځنه وکړو. در ذیل آیه مودت میگه که ای اهل بیت پیامبر دعا
دوستی شما فرض است من اللهی از جانب خدا در قرآن نازل شده. هر روز بیشتر از حسینی ویرجن و نند محرم لسم ورز سخه په جماعتون و حسینیو که پراخ گرون سره لده مراسم و المنزنه تر سره کرده. د حضرت امام حسین رضی الله عنه او د دوی د با فایاران و ویرجن و په سویدن او دنمارک قرآن کریم ته د سپکاوی په غبرګون کې و وینا پانه خبره کړې ده چې بشپړ متن ته ساز و پام راړو. بسمه تعالی یریدون ان یطفئوا نور الله بافواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. جبارة تل غواري چه إلهي نور پخبلو باطلو خبرو سر ناصرگان کري خو خداي جلالا شانهو لده پرتا چه خبل نور بش پر کري بل چه نغواري کتا هم ده کافرانو خواهن نبي ده توبه دو در شما مبارکه سوره پسی ویدان که قرآن کریم تسپکاوی ده گران اسلام پر بلانده ده کنه عداوت او ده اسلام ده لور ارزخت پر زد ده. پا ده کرنه سره چه ده طولو انسانی ارزختونو پر خلاف ده نگده ده 2 میلیارد مسلمانان و مقدساتو تسپکاوی او جسارت شوی ده. ده سویدان او دنمارک هوادونه ده پوشی چه مسلمانان ده خپلو لورو اسلامی ارزختونو پر بلانده سپکاوی نشیز غملی او تل به قرآن کریم تا دسپکاوی کون کیو پر بلانده و دریگی. پا افغانستان که مونگ ویرجن لده سربیر چه دا سپکاوی پا کلک غندو ده لاندینه و غختنو ده پلیکی دو وراندیس کهو. لومرای قرآن کریم تا سپکاوی ده سویدان او دنمارک هیوادونو پا رسمی جواز سره تر سره شوی دی. خول اسلامی حکومتونو غوارو ترسو ده سویدان او دنمارک هیوادونو پر ورانده یو لاس او گت کلک غبرگونو کارا کدی او ده هیوادونو سفیران لخپلو هیوادونو واباسی. دو هم مونگ ویرجن په افغانستان کې له اسلامي امارات او ټولو اسلامي هیوادونو غواړو ترڅو په ټولو اسلامي بازارونو کې د سویډن او دنمارک پر سوداګریزو توکو بندیز ولګوي او له دې دوه هیوادونو سره ټول اقتصادي تړون لیکونه لغوه کړي. دریم په افغانستان کې مونږ حسینی ویرجن په سویډن او دنمارک کې له مسلمانانو غواړو ترڅو د لویو غونډو په ترسره کولو سره له سویډن او دنمارک هیوادونو ملاتړ وغندي. څلورم مونږ افغان مسلمانان له ملګرو ملتونو غواړو ترڅو د دې سازمان په جنترۍ کې یوه ورځ د قرآن کریم نړیوالې ورځې په توګه وټاکي. پنځم مونږ د افغانستان له اسلامي امارات څخه غواړو ترڅو په افغانستان کې د سویډن او دنمارک هیوادونو اړوندو استازولیو او موسسو شمیره تر ډیره ټیټه کړي او تر امر ثانی له دواړو هیوادونو سره سیاسي اړیکې بندې کړي. شپږم مونږ افغان ویرجن له اسلامي امارات څخه غواړو ترڅو د قرآن کریم د نزول ورځ د افغانستان په رسمي جنترۍ کې د بشریت د سعادت د ورځې په توګه ثبت کړي. په درنښت د افغانستان حسینی ویرجن د 1445 کال محرم الحرام لسمه یا د 1402 هجري شمسي کال د زمري میاشتې شپږمه. ګڼ شمېر حسینی ویرجنو د وینې ډالۍ کولو له کمپاین سره په یوځای کېدو سره خپل وینه ډالۍ کړه. دا کمپاین د وینې ډالۍ د ژوند ډالۍ تر سرلیک لاندې په کابل له ولایتونو کې په لاره اچول شوی دی. د وینې ملي بانک چارواکي هم وایي د وینې ډالۍ کولو کلتور د ودې په حال کې دی او سږ کال د تیرو کالو په پرتله پر رنګ و. د وینې ډالۍ د ژوند ډالۍ دا د سهکال د حسینی عاشورا په ورځ د وینې ډالۍ کولو د کمپاین شعار دی. هغه کمپاین چې په کابل له ولایتونو کې پکې لسګونه زره حسینی ویرجنو ګډون کړی دی. ما ای خونه دادم انشاءالله تعالی که ما مثلا ده ها برابر شد به هر کسی که در ایرا قدم ورداره یقینا برمیگردانم. خونتان عدر نرزین، خون یک چیزی بسیار مهم است برای هر انسان. خون خود بیاین اهدا کنین برای خدا معزل الله، ثوابش برای شهدای کربلا ایثار کنیم. د وینو ډالۍ کوونکو شمیر د تیرو کالو په پرتله د ډېرېدو په حال کې دی. د وینې ملي بانک چارواکي هم وایي په هیواد کې وینې ته د اړمنو کسانو شمیر هم ډېر شوی دی. خوب است، فعلا خیلی ارقامشان بیشتر است مراجعین نسبت به سابقه. حال فرهنگ اهدای خون در افغانستان بسیار خوب شده، مردم از مزایا و فوایدشان باخبر هستند و به خاطر رضای خداوند و صحت و سلامتی خود خون اهدا میکنند. بیشتر جوانان به ما مراجعه میکنند
و ای از صبح روز عاشورا تا ساعت 5 و 6 بعد از ظهر ادامه داره. امروز ما در بیش از 10 مرکز در سراسر کابل در مراسم های عزاداری نمایندگان بانک خون مجازی سید شهدا را فرستادیم تا بتوانند زمینه لیستگیری اهدا کنندگان خون را داشته باشند. تا به حال آمار ابتدایی ما این نشان میده که در حدود بیش از 1300 نفر از عزاداران امام حسین، جوانان و مشتاقان ابو عبدالله حسین به خاطر اهدای خون ثبت نام کردند. یوشمین نور هم د مجازی وین بانک په لاره چولو سره نوی طرح تر لاس لاندې نیولی. د دې طرحې پر بنسټ د پلازمینې په بېلابېلو برخو کې سیارو ټیمونه د داوطلبو کسانو د نوملیکنې په حال کې دي. د داوطلبانو بشپړ مشخصات د وینې له معاینې وروسته د روغتیایي مرکزونو له لورې نوملړ ته اچول کېږي او د کال په اوږدو کې وینې ته اړمن کسان له وینې ډالۍ کوونکو سره په اړیکه کې کېږي او وینه ډالۍ کوي. خون اهدا کنه، بزرگترین فرهنگ غنی که ما می توانیم در فرصت های ایام محرم و ماه محرم و امروز روز عاشورا عشق من را، اخلاص من را، ارادت من را نسبت به سید الشهدا عرضه کنم. افرادی که خواهان این خودشان داوطلب هستند ما نامش فعلا ثبت دیتابیس میکنیم، جدول میکنیم. در طول سال برای بیمارانی که نیاز به خون دارند از این خون بانک سید الشهدا استفاده میشود. د امام حسین لطرنهو د وین بانک په 1990 کال کې په کابل کې رامنځته شو. له دیګام څخه مخه د شورایي غوره کلتور خپراوی د وین ورکوونکو له لوري جاریه صدقه د اخوت او ورورګلوۍ پیاوړتیا او د حسیني ویرجنو د وینې له بېځای کېدو مخنیوی ویل شوی دی. د نړۍ په ډیریو هیوادونو کې د محرم الحرام له لسمې چې د حضرت امام حسین رضی الله عنه د شهادت له کلیزې سره سمون لري نمانځنه شوې ده. دا مراسم د ایران، لبنان، هند، پاکستان، انګلستان، ترکیه، امریکا، کاناډا او استرالیا په ګډون په ډیری شمېر هیوادونو کې ترسره شوي او ویرجنو په دې لړ کې د حضرت امام حسین او د کربلا شهیدانو په یاد کې بېلابېل ډوله مراسم ترسره کړي دي. لشک پرته چې عاشورای و تاریخی مهمه پیښه ده. له دې پیښې له 1400 ډیرو کلونو په تیریدو سره تر اوسه تلپاتې او انسان جوړونه حماسه پاتې شوې. دا پیښه نه یوازې چې په دې موده کې له هیره نه دی ایستل شوې، بلکې د کال په تیریدو سره په پراخه توګه نمانځل کیږي. په روان کال کې هم ډیری کسان د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه په یاد د ویر په ټغر ناست دي. لکه په ایران کې د دې هېواد د سترو نورو ښارونو تر څنګ پولیزو سنی ایرانیانو د حضرت امام حسین د شهادت کلیزې په تړاو د ویر مراسم په لاره اچولي. ما خود ما سنی، من نوکر امام حسین هم هست. در کربلا به شهادت رسیده و مظلوم بوده و ما ارادت بشتر. این پرچمایی که میشکید با همکاری و همیاری اهل سنت نصب شده، هم بر سر در به خانه ها و هم در میور اصلی و کوچه های اینا. په لبنان که خلک بیا د کربلا اتل دی ویر په مراسمو بوخت دي. د حزب الله مشر ویلي په سیمه کې مقاومت د عاشورا زده کړو له مخې رامنځته شوی دی. د عاشورا پیغام ظلم او د ذلت له مخې ژوند ته د نه ویلو په معنا ده. نو له دې مخې تر وروستیو به د باطل پر وړاندې مقاومت کوي. د ویلي که همدا اوس حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د ملاتړۍ غوښتنه وکړي، د مقاومت نارینه او ښځینه جنګیالي دا یوازې نه پرېږدي. خلک باید خپل ایمان او جهاد روحیه پیاوړې کړي. په پاکستان کې هم دا مراسم ترسره شوي دي. خلکو د دې هېواد په لاهور او کراچۍ په حسیني لاریون کې برخه اخیستې وه. په کوټه کې هم خلک د کربلا شهیدانو په یاد واټونو ته راوتلي او محرمي ښکلی انداز یې وړاندې کړی دی. له دې سربیره په هند کې هم خلکو د عاشورا په مراسمو کې ګډون درلود. د دې هېواد مسلمان میشتې سیمې د ویرجنۍ په مخه په تورو تکو پوښل شوي دي. په امریکا کې هم د مسلمانانو له لوري ورته مراسم په لاره اچول شوي وو، او په کاناډا کې د مسلمانانو له لوري د ویرجنۍ مراسم ترسره شول. په دې هېواد کې ویرجن واټونو ته راوتلې او له دې ورځې په ښه توګه نمانځنه کړې ده. د استرالیا ځینې واټونو کې هم د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د ویرجنو له لوري د لاریون مراسم ترسره شوي. په ورته حال کې
دا ډول مراسم په روسیا او اروپا کې هم د مسلمانانو له لوري په لار اچول شوي وو. د غزنی په بیلابیلو سیمو کې د حسینی عاشورا څخه په پراخه توګه نمانځنه شوې ده. په دې مراسمو کې د کربلا شهیدانو د یادونې تر څنګ د دې خونړۍ پیښې له تلې هم یادونه شوې ده. د ګډونوالو په وینا حضرت بی بی زینب رضوالله عنها د کربلا نهضت کې برخلیک ټاکونکی رول لوبولی دی او د دې ستر پاڅون لاسته راوړنې ساتلې دي. دلته په غزنی ولایت کې د حسینی عاشورا مراسمو څخه د زرګونو تنو میرمنو او نارینه او په ګډون پراخه لمانځنه ترسره شوه. په دې مراسمو کې د بیلابیلو موضوعاتو تر څنګ د حضرت بی بی زینب رضی الله عنها په اړه هم باسو خبرې وشوې. ګډونوال وایي حضرت بی بی زینب رضی الله عنها د کربلا نهضت کې برخلیک ټاکونکی رول ادا او د عاشورا په قیام کې بې بدیله رول لوبولی دی. که ما حضرت زینب میتونیم درس های بسیاری را بگیریم، از جمله شهامت، استواری، صبر، در مقابل مصیبت ها ما چگونه باید صبر کنیم. یعنی مکتب زینب را ما باید تعقیب کنیم و به دنبال ازی باشیم. ما از مکتب ها، از مکتب امام حسین، از مکتب حضرت زینب خیلی دانایی های را میتونیم بیاموزیم. دینی عالمان هم در کربلا په خونریز نهضت کې د حضرت بی بی زینب رضی الله عنها رول اغیزناک او برخلیک ټاکونکی بولی. سر نیدر نینوا میماند اگر زینب نبود. این زینب بود که از ظهر عاشورا برنامه برادر بزرگوارش سید الشهرا را در پیش گرفت تا این برنامه را به کوفه و به شام رسان، تبلیغ را به وجه احسن، وظیفه را به وجه احسن انجام داد. آن زمان باز دوباره برگشت به کربلا. بلخوا یو شمیر نور بیا د حضرت بی بی زینب رضی الله عنها ژوند ته نوته کړې او له اوسنیو نجونو څخه یې غوښتي ترڅو د یادې بی بی زغم، پاکۍ او مېړانې ته په کتو د خپل ژوند لار غوره کړي. ما باید همیشه از حضرت زینب سلام الله علیها الگو بگیریم و او را الگوی راه زندگی خود قرار بدیم. مثل زوبر شجاع باشیم. تا زمانی صبر میکنم، تا زمانی صبر میکنم که قدرت صبر از صبر من درمانده گردد. ما باید الگوی ما حضرت زینب باشه. ما نباید تسلیم شویم. همیشه باید در مقابل مشکلات از حضرت زینب الگو بگیریم. بیا په همدې حال کې دیني عالمان وایي موږ نشو کولای د اهل بیت سیرې او د حضرت بی بی زینب رضی الله عنها ځانګړتیاوې د عاشورا له ورځې سره خلاصه کړو. او د غریبانو ماښام هغه شپه چې امام حسین رضی الله عنه له خپلو دوو یارانو سره په شهادت ورسید او د یزید لهکرو د دوی کېږدیو ته اور ورته کړ او اهل بیت یې اسیران کړل. دا شپه د بشریت په تاریخ کې یوه زړه بوږنوونکې شپه ده چې ستورو د کربلا شهیدانو او اهل بیتو د ټوټې ټوټې جسمونو ننداره کوله. دا هغه شپه ده چې حضرت بی بی زینب رضی الله عنها د خپل ورور درون پیټی پر اوږو کړ. د غریبانو ماښام د بشریت په تاریخ کې زړه بوږنوونکې پیښه، هغه پیښه چې په دې شپه د یزید طاغوت لښکرو له هیڅ ظلم څخه ډډه ونه کړه، د امام کېږدۍ ته یې اور ورته کړ او اهل بیت یې اسیر ونیو. ستورو د کربلا شهیدانو ننداره کوله او د امام حسین رضی الله عنه کوچنی سرتیری علی اصغر زانګو تشه ده. زینب ورور نه لري او دا درون پیټی باید په یوازې سره په اوږو پورته کړي. شب شام غریبان و شبی است که اهل بیت امام حسین خیمه ها و خرگاهشان نمسوخته و نمسوخته هستند. قیام اینقدر جامعه نیست. نماینده سیاپوست های عالم جون، نماینده مسیحیت ما در قیام داریم. جناب آقای وحب حسینی ویرجن هم په دې شپه د کربلا شهیدانو لپاره شمې بلوي او د نوحې سینه وهلو په دوام سره د کربلا له دې سترې غمیزې څخه لمانځنه کوي. او په پای کې د خبرونو سره ټکی یو ځل بیا. په ټول هیواد کې د حضرت حسین رضی الله عنه د ویرجنۍ په مراسمو کې میلیونی ګډون. د کابل والی د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم علمی حوزې په مراسمو کې په ګډون سره د مسلمانانو ترمنځ د اتحاد د ټینګښت غوښتنه وکړه.
بعنوان مسائل فروعی ما ملت خود را به دو حصه به دو گروه به سه گروه باید تقسیم نبکنیم ملت مسلمان است ملت مجاهد است ملتی است که قربانی های مزید فراوان را در حاکمیت دین مبنی اسلام داده است د حسینی ویرجن ولالوری په سویډن کې د قران کریم سپکاوی غندنه دوی د عاشورا په ورځ قران کریم او اسلامي ارزښتونو ته د سپکاوی په خبرګون کې خپل غوسه او کرکه څرګنده کړه ما از کشورهای اسلامی میخواهیم تا در برابر حکومت‌های دنمارک و سویدن واکنش یک دست و محکمه را اتخاذ نمایند او د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې د حسینی ویرجنو شور او شعور ویرجنو له آسیا نیولې بیا تر امریکا، اروپا، استرالیا او افریقا له حسینی عاشورا په شانداره توګه نمانځنه وکړه ما خودم از سنی من نوکر امام حسین هم هست در کربلاش به شهادت رسیده و مظلوم بوده و ما ارادت بشتر این پرچمایی که میشکید با همکاری و همیاری اهل سنت نشده شده هم بر سر در بخانه ها و هم در میور اصلی و کوچه های نه دران اوریدون که اوریدون کو دا اوتر ده محال چو کورنی و بهرانی خبرونه چه تا سوراندش ول ملتیام و منن پاتی وخمو نکمرخ